د امریکا ولسمشر ډانلډ ټرمپ د نړیوال اقتصادي فورم کلنۍ غونډه کې د ګډون لپاره د سویټزرلند ډایووس ښار ته رسیدلې دي. دا غونډه د جنوري له 19مې تر 22مې پورې روانه ده او د نړۍ له بېلابېلو هیوادونو مشران، سوداګر او د ټیکنالوژي پوهان پکې برخه اخلي. ولسمشر ټرمپ ډایووس ته په رسیدو غونډې ته لومړنۍ وینا وکړه او نړیوالو موضوعاتو ترڅنګ یې د ګرینلینډ په اړه هم تفصیلي خبرې وکړې. مونږ هیڅ کله له چا څه نه دي غوښتي او هیڅ مو نه دي ترلاسه کړي او ښایي هیڅ به هم ترلاسه نه کړو تر هغې چې زه د زور او سخت ځواک کارولو پرېکړه ونه کړم. که چېرې پرېکړه وکړم نو په رښتیا هم هیڅوک یې نشي درولی، خو زه به دا کار نه کوم. اوس خلک وایي ښه ده، دا ښایي تر ټولو لویه خبره وي چې ما کړي، ځکه ډېرو فکر کاوه چې زه به زور وکاروم. زه زور ته اړتیا نه لرم، نه یې غواړم او نه به یې کاروم. ولسمشر ټرمپ ټینګار وکړ چې امریکا یو باثباته او قوي اروپا غواړي، خو د هغه په باور اوسنی حالت د اندېښنې وړ دی. د ډایووس غونډه سږکال په داسې حال کې کیږي چې نړیوال کړکېچونه زیات شوي، د بازارونه بې ثباتۍ سره مخ دي او د هیوادونو ترمنځ سیاسي کړکېچونه زیات شوي دي. د امریکا ولسمشر ډانلډ ټرمپ ګډون په داسې وخت کې دی چې د نوموړي د ګرینلینډ په اړه څرګندونې د اروپا له متحدینو سره اړیکې ترینګلې کړي دي.